دي باندې کله ریل باندې یوی کوي کنه غرم کری داشه دې د پاره ده ترخه مرخه نشته ده بس غلی خبرې دي چې ساسو مر دیر کله کا نه نه غلا غلا ورا په سر خبره ده تر شر غوندي دا د غسلی ځکه یو کس ناسي او دا شی چې کم نه دا په پټی کې کیږي دا حل حل دا را دي کله نه موچی برا او په دې تر نام دي نه دې نه دې نه تیر کال ټول وخت دې په نړۍ کې شاته پم ته دا چې دا کوي نو دم راټو په نړۍ پرسي پاکستان ریلوے مطلب دا شی خراب شوی دی دا دا چې کم دې کنه شی دی دا کوس کی یوی دا چې کله هغه پدی باندې کله ریل باندې یوی کوي کنه غرم کری دا شی دی لپاره دی دا ګورای پدې چې وی گئی ها ان زاب لاوړه ما تاسو زه خیم چې دې په طریقه کار سم نه راځه پدې یو وی سره کوي ها مونږ هم راغلی یو زما کې ته بوزور ایل دا ګورای دا ګورای دا ګورای دا دا غسلی چې یو کس ناسي او دا چې کم نه دا په پټی کې کیږي دا حل حل هغه په جمانه ته حل کنه مونږ ته یو نو پدې کې غنم واچی دي دا غنم ډک کی پدې ته غنم راوځي او دا شي چې کم دی دا پټی کې کری غنم کری غنم کری دا بلې تار دی کچا ګرمي کیږي ځان ته پکې شم سي پکې لګول شي او دا شي چې کم دی دا دې په سپیر دی دا دې ته دیکا ور کوي دا ګور دا شي ده کنه دا ګور دا پای کو دا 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 ولو دا چې سم راو با سي دا ریک جوړی شي او پای کو ته نه یاد کې سو کلا شي سم کول غواړي نو دې کې هر څه موجود دي هر څه موجود دي ها نو جناب داسې کیمرامن دې راځه تاسو راپسې دا کمال دل راوته دی نه وای غنم نه والی تر خوراک پورې هر څه تیاری تاسو دا اوسه دا څنګه پای کو دا یار دا دا پای کوچ کوم دا خراب شوی دا ها دا غره دا غره دې کې نه موچی برا او په دې ته نام دی نه دې نه دې نه تیر کال ټول دې نه نذیر تیر تیر کال ټول ناشښت خراب شو وتا خراب شو دا دې خپل ډیر غټه دا کرا دې ناشښت خراب شو دا پای کو دا خاله دې کو ولا گئی زیو رزی کې نه دا غره دا تا وای دې شو په دې دا غټه غټه مې چې راوي بالکل هم دا غسه دا دې دا غاړه پدې کراچای تا او پدی واپس دی پیشا ورتا مونږ به چرته اوسه پورې الحمدلله نه ملاړ پښون کې ماشین پوسه کتر ونو پښتون نه ما اوسه پورې پښون کې ریل ګاډي کې څنګه هم لاړ الحمدلله لا کا شو پته لا باندې او جناب او کتر مطلب قسمت اوسو اور اجازه کړی کې داشه بده یا راشه ځان دا ځان دا ځان دا مطلب دا لیول کی خرابی ٹیم نے جو کر دے فی الحال ہے حکومت کا سارا چلے گا غنم اترا سی غنم سکتا کئی دا شی لګیدای لري پر لیټ دا فلش لیټ هغه ته مطلب رانا وی دا څنګه کسان ګر چا درځي کړه تا دا او په زمانہ کې ورمن درته خو دا بار کمره شان درته ښکاری دا کمره دا جن دې سپیدار دې ځای پاتې کیږي ا ته کانو کې موږ ځانای کتلې چې پر صحیح هغه پم دا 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 چې نه غوا په فا زمانو کې یس یس دا دا مخکې چې پانی دې کې شاته پم ته دا چې دا کوي نو دم راټو پانی پر صحیح مطلب متبار نہ رہے گا نا حکومت ختمی ہوئی تھا کلا ہم پکی باران ماران داس کے ناستے باران پٹی دے دیش
تاسو غره چې څوکیدار وي دا خلک وي دا دې څوکیدار ده خاله دې پټلې پټپټې باندې کېدلې ده هغه نام بورای شماري پوه دا سره نو شي لګیدره کنده سس لګیدره چې کړه غنم وره برابر شي دی کریټو لګي چټا کښوا ټیک شو اځ دا دې ته په سم خار کړه دا مو بس جناب دا دومره خوبصورتی دا کنا دومره خسته ده مطلب چې زه د دې په ویډیو غانه باندې نه ماړم کرم چې راکې مدینه لازم نه یو ویډیو کوم یوټیوب لپاره اور دا میوزیم دی ورګه شانته په دې میوزیم کې کوم دینو د انګریز د وختو مختلف سیزونه دي تاسو ته څنګه خوښیم خا او درګه تاسو څنګه خوښیم خا دا ور تاسو خا جناب دا کور تاسو دا د انګریز د وختو چې کوم دي کې سیزونه دي دا ور ټلیفون ریډیو دے جگ دے منگے دے دین علاوہ چکم دے دا گورا دا پخوانی زمانو ریڈیو گان دی خان واڑ واڑ دیا دیا وقت دی دا گورا او دا پکی چکم دے دا پیتلو منگے پروتے دا پکوڑی جی شاند چکم دے نو ریل پروتے دا گورا دا سو دا گورا دا اوڑی کون ریل لگے دلے پا دیکی کولی والا دے مخکی کولی والا ڈیزینی دے ماشاءاللہ مزدار ہے